ستړي ماشه خدای دا وکي چې خو وای جوړ وای روح وای تکرا وای صحت کی وای مینا محبت کی وای دستای کی وای ات پوکای کی وای زی تا سی پتی نگر کتای تا سی پیگه دا چی پوخوا زندیری گلالی که داریونو کور کیم و دای دی خستوالو نمارده لگا بل رکم پوخوی دی دیر نرائی پوخوی موش ارسای زانن چون آخان پوچاوام وطن کی خستوال خزم و تا غوری پرتی که دی وطن خزشی الله تا پا مرا گرده تا گرزی چولا بریز غوندی تا که تاروش یو نغان سی پوچا موش ارسا زنن ویلا می روتا نشی دوم را خکولی خکولی جوش ولده تا خراب شو موش ارسا زوایو نغان خکول پوچا و دا بل رکم دیده خستول رکم ندی دا نری نری پوستی رکم دیده ایک سی تا سی خواک سی مر رجنده کوی خدای خیره نرجندی ما که تا سی خواهی ایریجیست را خواهی زخایم زردیره خشولایم شکر بزارم خپل وطن کیم او داغ نام خدای ایمون سم رجادو ولا سم رجادو او شپورا سم رجادو دیر بختور رجادو خدای تو ستا بختور کی او باز غرم شکر ادا وکم چې برو نو فیا دو نام نو مینا غوړي چې وخی چې مون تل خدمت نور اد لګل د خدای کی سبو یا بس بو زت سم خونو ته څویرم د یونیم شونی پیسې مون تر لګل دی زکه خدای کی ورڅم ورکوامي وبل یو بل خبره تکم خپه ما شم خو فاميلي سپینس ریایو ما ته څوک سونو زنګ ولا د مې خپل وو چې ته باید مونږ ته کومک وکې وا خبره ته وکم څوک چې په مړه ګړه ته ګرځي د ژنی زه دوسته خدمت نه لرم خو که نه دا د کونډو ته ده د تیمونو جلکیو پوره ده تیمونو وړکو پوره ده ای ښځو غریبونو پوره ده چې مونږ تاسې چې مسؤلیت لرو چې د بدنو سره وسطو چې زنونه خرڅ نه کړي مونږ تاسې باید سپین سره ویایو که نه و ته ډېرو ځوانانو میسیجونه کړي دي چې تا مونږ ته خدمت وکړه نه تلیفون ته پیسې درکړم پب جي پورې درکړم تو ته ختي ته په وګنلې دي پورې درکړم او بل مونږ تاسې باید تاسې ماته دا رکه میسیجونه باید ونه کړئ مونږ تاسې دا رکه مجبوره نه کړئ ایدېنه چې تاسې ماته وایي چې پتینګټې کړئ مونږ څه خلته تاسې راودرېږو څه خلته خدمت وکړو تاسې مونې دا فشار ولی دا ښه کور نه ده تاسې باید داسې ونه کړئ سه که زه مې د ښکله نغان وکړم ای ولی خوستولو وطن خزو دسی زوم می دسی ورک شوالو ولا زبا اوس نغان پخاو نکسی ولا رختاری دا موتا خوشتوال پخاول دی خواند رو کوی لیکن شکر الحمدلله خیان نمی دیری دی وطن که رو نمی دیر دی چو موتا دا پخاول خوشتوال سرکی زبا تستا مباریزه کم تستی با خوشتوال پخاول که لیکن کم خزو چی خوشتوال پخاول کی دا مطلب دا نلر چی دی کمیاب ندو تکڑا ندو کماک لدو داری بونه چې څوک په خول کې ولې تو خدمت کې اصلي خزو دا تکړه خزو دو څوک چې مبارزه کې او تکړه خزو دو مونږ باید یو بل ته کټګوري ورنه کوي دا تکړه ده نه دوکړه ولې سړی چې ولې تو خدمتونه کې پیسې ګټي کورا کې مجلسو ته چې ولې نه کوم سړی دی د غریب خزا کې الله پاک خزا سړی یو بر بار پیدا کړی دی خو کنه پس دې مخ خپل نه غانو وکړ نه مخ بنه خوې دا مې چې زه به دا یو نه غان پوښوم د بلاد یم ورشه تاسو سره خدای په منی وکم د ډیر د وړې لګړنګ دی ځکه چې مو په پوست را کم وخت چې جوړی کم خدای خیر وکي ان دې ته چې نه غان دې ته چې پوستا خو نو ربو زه تاسو ته خدای په منی وایم لیکن ما بل خبره دې تکم چې تاسو خوشحال اوسئ کامیاب اوسئ یوربیا ورونو خویندو نو شکر ادا کوم چې مونږ ته خدمت درلګله ده او ځکه خدای کې سبوته یا د دوه ورځې کې ورڅم د صوبانونه د شونو خولم بیا یې خویندو ته ورکوم کونډو ته بس نوره خوشحال اوسئ کامیاب اوسئ مینه محبت کې اوسئ دستۍ کې اوسئ وبخه تاسې کمنټونه زه نشم کتله ډېر مې بنې تاسې مو سره لاورسئ د ویډیوونو شیر کړئ لایک یې کړئ یوټیوب کې جګې کړئ چې مونږ تاسې خپل وطن خالکو ته دی خارج وطن کې نو نور افغانانو ته ثابت کړو چې مونږ تاسې یو بل په خدمت کې یو یو بل سره کوشش کوو نور اکثر موندونه لرئ یقین په وکړئ ځکه چې خیالونه ډېر مهم دی هغه تو بدوي استه پوهی هغه ځای کې